No, perché li capra rasini. دا زی وران کړي دی څنګه صحیح دی کته چې دی نو دا کته بیا ټول تور خم دی ارې غونډې پکې لګېدلې وي چاړې غونډې او بس هغه کې بیا راپرې کس پای پکې بله ده په فوټبال په شانو تړو بیا به کته راپرې خو په دې نالۍ کې دا پکې راپرې خو فانسي ګاډ دی دا فانسي ګاډ تورخان خو بس دا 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 مخې د ټولو غونډې غونډې وا وځه دا نه بلډنګونه دا کې ستو جوړ شو نه نه دلته مخې د غټې او جایګانی وي داسې لکه څنګه چې دادي دا چوری اوارې کړې ډېر دلته چې اوس پاکستان نه چې شي راځي کنه دا جوړ شي دلته افغانستان نه ریبه پول کته نشي دی بس دا غږه پوری دا اوس یې نل سي شو دغه وسمه لريکا دوه کاله وسم چې درې نه یا به چور بده ماشا موږ سره ویډیو والا په لږه جوړه کړه مزیدار دا 1913 نه دی کنه مال والو دا اندي ګور روانم بس بیا به کې کټینګ کې څنګه څنګه انا بس صحیح دی ما بس دا ډیر دی نورمال نمرا کومه کا سره شکان سه اج تیمور پاشو تیمور دغه کنه تیمور دغه پانسی گاټ تیمور هغه ځا هم بیا تو خان کو 30 میټر کې مخامخ یا علی پوسټ کې دا 4000 میټر کې دیکھی دیو قتل تیمور سے وہ بریفنگ والا تھا اور دل تور کے راشن